منګه دا ډېر په دعوې سره ویو که منګه هېڅوک نه پیژنو نو منګه خپل ممتاز پیژنو څو دانې لونګ راته په جام کې واچوه ښکلیا ته خپل رنګ راته په جام کې واچوه او ګډې که شرابو کې ساقي د ممتاز واوره دغه په تیزه ووایې دغه आवाज ډېر رو دی دغه شوخ و شنګ راته د لاسونو درنه پړغه پکار ده ډېر محترم ممتاز اورکزی صاحب ټول په خپل خپل ځای باندې پاتې واپس جوړو د بخت د پښتنو راغلی دی دا شوق چې په ظلمو کې د پښتو راغلی دی د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي دا د آذر د لاسو دم یو نیم سړي سره د ستا په شان یو نیم صنم یو نیم سړي سره وي دا د آذر د لاسو دم یو نیم سړي سره وي او کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړي سره وي کوچنی مشین که د لیکلو شي ډېر څوکې لري که بیا قلم شي نو قلم یو نیم سړي سره وي او زما کتله راتله هر چا سره دي جار دي شمه زما کتله راتله هر چا سره دي جار دي شمه زما خادي او زما غم یو نیم سړي سره وي زما ډېره زما کتله راتله هر چا سره دي جار دي شمه زما خادي او زما غم یو نیم سړي سره وي او نزاکتونو هم باید نزاکتونو وسي دې کې یو ټکی دی برم جاه و جلال روب حشمت دبدبه برم نزاکتونو هم باید نزاکتونو وسي پکار خو ده چې دغه برم یو نیم سړي سره وي نزاکتونو هم باید نزاکتونو وسي پکار خدا چې دغه برم یو نیم سړي سره وي او تور صادر تورې جامې تورې سپلې توره ګوتما تور صادر تورې جامې تورې سپلې توره ګوتما دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړي سره تور صادر تورې جامې او تورې سپلې توره ګوتما دا زوړ انداز خو د ماتم یو نیم سړي سره وي او دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره بیا هم کېدی شي چې البم یو نیم سړي سره وي ډېره مننه دومره مخونه ځایول څه ګپ خو نه دی یاره بیا هم کېدی شي چې البم یو نیم سړي سره وي او لالې پوهېږي نه ممتازه ګرموي یې ولې لالې پوهېږي نه ممتازه ګرموي ولې د سترګو ډېر لرې دا نم یو نیم سړي سره که تنګېږئ نه یو چې یار دې ځي ورپسې سل وارې په شا وګوره چې یار دې ځي ورپسې سل وارې په شا وګوره
کاغه نخکاری نو خپله تمنا وګوره چې یار دې سي ورپسې سل وارې په شا وګوره کاغه نخکاری نو خپله تمنا وګوره او مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه که دنیا نه درګوري ته ټوله دنیا وګوره ډېره مړه یوه تماشه وکړه داسې مه تېرېږه که دنیا نه درګوري ته ټوله دنیا وګوره او سترګې د ځانه سره راوړه او بیا ځیر شه ورته سترګې د ځانه سره راوړه او بیا ځیر شه ورته زما په زخم کې څېره د مسیحا وګوره او مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي مسکا کړل کرخه کرخه هغه دوه معصومه ننګي حاجي راځه د خدای په لور تلونکي دعا وګوره او زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه چا ویل تا ته چې هر بت ته په بیا بیا وګوره زړه دې رامور شو که نه شل وارې شکمن شوې که نه چا ویل تا ته چې هر بت ته په بیا بیا وګوره او زه پکې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم زه پکې پرخه پرخه اوښکه اوښکه ځان ګرځوم د ګل ارمانه زما سترګې خامخا وګوره او ممتازه یو ژوند ناروا دی د رواو ترمنځ ممتازه یو ژوند ناروا دی د رواو ترمنځ بل زه په ژوند مین یم بله ناروا وګوره اقرار منیری صاحب په طرف هغه یو دغه راته ووایه هغه چې ماري دي د هغې هرې غږ نه راځي دا د غزل مطلب تازه یو غزل د خپل ځان په تېرېستلو کې وخت لګي د خپل ځان په تېرېستلو کې وخت لګي د پاگل په پوهولو کې وخت لګي او د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل په پیژندلو کې وخت لګي د غزل ویل د لږ مشقت کار دی د غزل په پیژندلو کې وخت لګي او دا غمونه څه د کلي لارې نه دي دا د ځوانانو ته ډالۍ وشي دا غمونه څه د کلي لارې نه دي بیدار اوسه دې ځنګلو کې وخت لګي دا غمونه څه د کلي لارې نه دي بیدار اوسه دې ځنګلو کې وخت لګي او چړندو کې آینه شي کمال وکړي چړندو کې آینه شي کمال وکړي که هر څو په دې شډلو کې وخت لګي او هر مزل د موټروې مزل خو نه وي هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د مزنې مزلو کې وخت لګي هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د مزنې مزلو کې وخت لګي ډېره هر مزل د موټروې مزل خو نه وي خان د مزنې مزلو کې وخت لګي او زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی له دې ځایه به مې تللو کې وخت لګي زه تر دې ځایه بې پامه وم راغلی
له دې ځایه به مې تللو کې وخت لګي او بیړندیو د شعور راتګ ته واورئ بیړندیو د شعور راتګ ته واورئ په سپرلي خو به کنګلو کې وخت لګي او د کتاب سړي هم ډېر لږ دي چې وایي د کتاب سړي هم ډېر لږ دي چې وایي د فکرونو په تللو کې وخت لګي او له ممتازه سترګې واړوه چې دود شي له ممتازه سترګې واړوه چې دود شي ستا نو څه د ده ځپلو کې وخت لګي